ਬਸ ਦ ਟੂ ਵੀਕਸ ਟ੍ਰਿਪ ਤੇ 15 ਬਾਨੇ ਵਜ਼ਮੋ ਸੈਕੰਡ ਬਾਨੇ ਵਾਪਸੀ ਸਲਮਾਨ ਆਲ ਮਿਸ ਯੂ ਲੋਟ ਯਾਰ ਹਾ ਨਾ ਪਿਆ ਰਾਜਾ ਰਸਾ ਲੜਾਸ਼ਾ ਨਾ ਖੋ ਯੋ ਵਖ ਬਦਾ ਸੇ ਰਾਜ਼ੀ ਚ ਜ਼ਬਤਾ ਯਵਾਜ਼ ਚਰਤਮ ਨ ਪ੍ਰੇਦਮ ਯਾਨੀ ਜ਼ਮਾ ਸਖਤ ਵਰਜ਼ ਰਾ ਰਵਾਨੀ ਦੀ ਸਮ ਮਤਲਬ ਯਾਰ ਟੋਕੀ ਕੋ ਮਯਾਰ ماتاله ده بابا میسج راوړې ده ده بابا میسج اوس دې تیر هفته خو سره ملاقات شو زما او خو امپورټنت میسج ده هغوی غواړي چې ته هغوی سره د هغوی فیکټری سنبال کې څه مطلب مطلب بابا غواړي چې ته خپل بزنس وایند اپ کا او زموږ بزنس سنبال کا سلا سلمان د بابا همیشه نه دا خوایشو چې چا سره زما واده کیږي هغه دې زموږ فیکٹری سنبال کړي اوبویسلی بابا یې یوازې خو نشي سنبالولې که نه ما خو هغوی ته وویل چې سلمان به کله انکار نه کوي نه هغه طرف نه تاسو او ګڼي او هغوی غواړي چې تا سره په خپله خبره وکړي هغوی ویل چې د واده نیټه یو ځل کېدو هغې نه پس به ته به خپل بزنس وایند اپ کې او واده نه پس به فیکٹری سنبال کړي او که زه ستا پلار سره کار نه کول غواړم نو دا خو کېدی نشي د انکار آپشن خو نشته پوه شوې ته دا څه کېته ستا بابا غواړي چې فیکٹری کې داغي فایلونه هغې پسې شا شا ته ګرځوم زه دا نشم کولی فلک سرونټ کم زوم دا ته څنګه خبرې کې سلمان بابا به تا نوکر په شان نه ساتي هغه تا ته فیکٹری سنبالولو نه وایي ان دس واز ا ډن تھنګ ظاهره ده د بابا زوی نشته دی ان واټ اباؤټ مای بزنس زما د فیکٹری پسې کیږي ستا ورور شته کنه هغه به یې سنبالي فلک زما په خیال زه هغه شان هزبینډ نشم جوړېدی څنګه چې ستا فیملی او ته غواړي ما ته ته مخکې هم ویلي وو ډېر کلیئرلي چې ما ته زما آزادي ډېره ګرانه ده زما خیال دی چې موږ دا رشته جوړول نه دي پکار ته خدای په امان سلمان ودریگا ایم سوری ما چې سم تا تو ویل زه پوهه ما ته هرټ شو خو خبره ده هرټ او دنه هرټ کول نه ده خبره ده خپل خپل ضرورتونه ده فلک ستا پلار او ستا فیملی ته واقعي چې همداسي او زوم پکار دی چې هغوی سره وخت تیر کی ستا کور والاو سره وخت تیر کی خو زه سلمان پلیز دا خبره به زموږ ترمنځ بیا کلم نه راځي آی پرومیس زما بابا څه غواړي څه سوچ کوي اټس ناٹ امپورټنٹ آی ڈونٹ کیئر اباؤٹ اینی بڈی اونلی یو آر امپورٹنٹ څنګه چې ته غواړې ما هغسې به کیږي آی پرومیس فلک پلیز ما وویل کنه اټس نو ون پلیز دا رنگ واچوه پلیز Thank you.
زلمان په نظر کې زما هیڅ حیثیت نشته. په دومره وړه شان خبره رنګ راته واپس کو، هغه ما سره مینه نه کوي. څه دا هر څه چې زما د هغه تر منځه دي، از اټ ون سایډډ؟ دا زما صرف خوش فهمي ده سر چې هغه ما سره مینه کوي. زما په شان دې بې لوسه بې کچه مینه نه کوي، خو مینه لږ خیال لږ احساس. دا چیرې غراکې؟ ګډ مارننګ. ګډ مارننګ بچی. ویری ګډ مارننګ. نن ناصری سحر وختي د ناشتې لپاره پخپله مرزه سندویچز جوړ کړی دي، ټرای کا. پلیز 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 مورې، سندویچز فار بریک فاسټ؟ هغه هم وایټ بریډ؟ نو وې بچی، کله کله بد پریزیم په کار وي، دومره د صحت خیال هم نه خو. تاسو کې بری دومره سری دي نه خو؟ څه شوي بچی؟ هیڅ نه بابا، بیګا نه وخته پورې مې ټی وی کته، نو کېدی شي ځکه د نن سبا د ماشومان هم چې ټوله ټوله شپه ویښي او ټی وی ګوري. ته خو بیګا د سلمان سره تللی وی کنه ډینر لا؟ جی مورې. واپس کله رالی؟ زه راغلو ما، تاسو لا کور ته نه وی راغلی هغه وخت. او مونږ ډیر لیټ شوي وو بیګا. تا سلمان سره خبره وکړه بزنس والا؟ بابا زما ډیگری دې ختم شي، دنل جونیئر بزنس، زه به فیکټری سنبالوم. خو پلیز سلمان دې هر څه نه لرې ساتي. بیگا مونږ دواړو ډیر جنگ کړی په دې خبره. دی کې د جګړې څه خبره وه؟ پله به سلمان سره خبره وکم. پلیز بابا، I don't want any of you guys to interfere in this matter. Na zama da Salman ma mela da nu mung pore pre dai ana na pas da padi masala khabari kul lagwaala ma I'm getting late for college. Falak, Falak, ډېر عجیبه سړی دی دا. هو په وړهون دې خبره دومره ریاکشن؟ آی ڈونٹ انڈرسٹینڈ. آی ڈونٹ انڈرسٹینڈ اٹ ایدر یار، په دومره وړه شان خبره هغه زموږ د کوی دن ګوتما واپس راکړه. اټ ڈزنٹ میک سنس. آی مین که په هغه څه خبره بده لګېدلې وه نو تا سره به ډسکس کړی وی او ویلې به وی چې زه هم تر سره بزنس کې انټرسټډ نه یم. دې کې د کوی دن ختمېدو څه خبره وه؟ په دې زه پوه نه شوم. آی نو، او سپیشلی یار چې ته چا سره مینه کې نو هغه د خپل ژوند نه دونه پاسانه خو به نه وباسي کنه. فلک هیز یور چویس. ځکه خو پریشان یم. آی میډ د رونګ چویس. اوس په خپیمانه یې سر؟ خپیمانه نه یم، سوچ کوم. خالصن روشنا حمزه سره دا ډیسکس نکی. ولی هغه لاول نه د سلمان خلاف دی. آی ڈونٹ وانٹ هیم ٹو ہیٹ هیم اینی مور. نیا اختری. سلام فلک بی بی. وعلیکم السلام. نیا کور کې ده؟ جی شته دی، هغه مونږ کوي. فلک بی بی باجی څنګه ده؟ مور ټیک ده. سچې شربت پکوي؟ نه تھینک یو.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد. کلرالی هر خبر نشم تاسو ته بسنګ پته لګیدا نیا چې تاسو په جانې ماس کې نه کنا نو ټوله دنیا در نه هېر شي دومره اوګد مون سکول ته ساجت ته چې کله د انسان په عبادت کې زړه ولګي کنا نو په وخت یې ردو نه پوهیږي نه او چې د چا زړه نه لګي که نه نو هغه یو یو سیکن حسابوي تاسو زما طرف ته اشاره کوئ صفا صفا ووایي نیا د کور نه رالی او که د یونیورسټۍ نه یونیورسټۍ نه راغلمه بیا خو به ډېره اوږې شوې ښه دې وکړه چې رالی ما هم روټۍ نه ده خوړلې یو ځای به وخورو راځئ راځه اختری شاباش تا روٹی خوڑا بچی جیو میں خوڑا ٹھیک تا شکریہ دا والا فلک ولی خفے تو تاس تو سنگا پتو لگی دا بس پتو لگی دا او آیا سا خبر دا د سلمان په وجه پریشان یم د سلمان په وجه سو شو پاغه نیا غزم ا پروا نه کوي او یا بیا چې څنګه زغواړم هغه شان نه کوي یا بیا چې څنګه زما ارمان دی ارون هو نیا خو تاسو له خندا ولې درځي ستا په کمه کلتوب خندا راځي مالا دیکھ دنا دانا ایسا خبر ادا یارا بچی سلیرش گینٹی خود تد آغا سرے گرزی و چکری واہی نور سمر پرواو کی آغستا سلیرش گینٹی خو انسان اللہ تا سجیدہ نکی بچی انسان ود انسان سمر پخت نکی نیا پلیز کلم چیز تاسو سر خبر اکو میں تاسو پک خودے والی راولی دا وقت سلمانی و زما خبر اکی گی نولی ستاو د سلمان تر منځ الله نشته بچی ولې تاسو دواړه د الله بندیان نه یې نیا تاسو زما په خبره نه پوهیږئ پوهیږمه بچی پوهیږمه زه بس دومره ویم چې ته د سلمان نه خدای مه جوړوه بچی پرېږده چې انسان یې نو څه وکړمه هغه سره مینه کول پرېږدم مینه کوه عبادت یې مه کوه ناصرے جی باجی تا تیار چی تا ما تا یوزل دا یو بابا جی ذکر کرو آغا چا چی ستا پا مالت کی دا یوی جی نئی وعدہ کرو آغا دا جمیلی پتا نیشتا نامی راتا نا دا یادا آغا دا آغی چنغول چی آغی سر دا وعدہ دا پارنو تیار آو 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 ما آغا آغا اس خو آغا دیرا خوشحالا دا خپل کور کی اس خو آغا خاون پا سر گرزی پا سر تا خود بابا جی دعا گانے وی چھ پکار رالی کی نیا خود جمیلی مخکتو تم تیار نو ناصری جی باجی زما یو کار بو کی یو سو سل خوب بو کما ہاغ چھ کم بابا جی دے کنا ہاگوی نا مالم یو تاویز روڑا تاسو لتاویز اخسته پارا
سلمان دپاره. خو سلمان صاحب خو تاسو سره ډیره مینه کوي او ستاسو د هغې خو آدم کېدو والا دی، نو بیا څه ضرورت دی د دې سختونو تعویزونو؟ او واده خو کېدو والا دی، خو سلمان صاحب خو ډیر ښه سړی دی. او ښه سړی خو دی، خو زما هغه شان پروا نه کوي څنګه چې کول پکار دی. کله کله خو داسې ښکاري لکه چې هغه ما پیژنیم نه. وی الله باجی، تاسو باندې خو چا سختونه تعویزونه نه دي کړی؟ چرته د نظره خو نه شوې؟ پته نشته ناصرې، خو زه په سلمان نه پوهېږم. تاسو فکر مه کوئ، زه به باباجي له لاړه شمه. هغه خلکو له اوبه دمۍ ورکوي، نو بیا تاسو ګورئ سلمان صاحب به یو څو ورځو کې لکه د غشي سیده شي. تھینک یو ناصرې، خو ګوره پلیز مور ته سم مه وایه. تاسو فکر مه کوئ، مشره بیبي به رانه د هیڅ نم نه خبرېږي او دومره کمکله خو نیمه چې هغې ته به ویمه. دا خبره به صرف ستاسو زما تر منځه وي. السلام علیکم تروری. وعلیکم السلام. سلمان څنګه؟ بالکل ٹھیک. تاسو ٹھیک یې؟ زه ٹھیک یم. فلک شته کور کې؟ فلک خو په کور کې شته، خو تاسو چرته روان یې؟ آی ډیډ نو چې ستاسو سره پروګرام دی نن. جی بس هغه اچانک جوړ شو، یو کنسرت کیږي. آی بلیو چې هغه د فلک فیورټ سنگر دی. ما وی چې هغه به ځان سره بوزم. دیټس ویری نایس. رازا کینا. شور لگ زر گره واری. وی آر گیٹنگ لیٹ ایکچولی. راغواڑے میں ریلیکس. ناصری رازا. فلک باجی، سلمان صاحب راغلے دے. سلمان راغلے دے؟ جی. خطا آگا کی نوا زدر زمان. جی ٹھیک تا. خبرم چې مصروفیات دي، خو مور ته دې وایه چې ډېرې ورځې شوې لیدلې مې نه ده، چکر دې راولګي. جی زه به ورته ضرور ووایم. اصل کې جواد کاکا راغلی دی مونږ کره، نو د هغوی د وجې لږ مصروفیات دي کور کې. جواد رور لاړ اسلام آباد ته؟ نه، د هغوی پروګرام لږ لیټ شو. اوکې. ها فلک رااله. هاي هاي. یو کنسرت کې دوه دغه پاس ما سره دی. ما وی چې موږ دوه یو ځای لاړ شو. کنسرت؟ او لیسن، وی ډونټ هاف مچ ټایم. نیمه ګنټه کې بزان رسو. ها زه چې زو. ٹھیک تا، زه تیارې ګم. نه نه، دیر از نو ټایم. موږ به وخت ځان رسو. او سیم البته پتا ته سو ګوري، هر سړی به سنگر ته ګوري. زه به سمدا سي راځه. آنٹی زه به فلک یو دوه ګنټو کې واپس راولم. شور. تھینک یو. Come on. زه پیزار اچوم. خهر یب. ها سخو وایا ته خبرې کوا، زاورم. خو ما خو ویل چې زه به ستا خبرې واورم.
I'm sorry for that. فلحال ما سره خبر کوله د پاره سم نشته. خفای؟ نه. زبا ولی خفای ما. نو بیا نن او پرون ما ته دی فون ولی ونکو. ما ستا د کال ویټ کولو. سلمان فون صرف ما سره نه دی. تا سره هم شته دی. تام کال کوله شو. او خو اکثر تر ته کال کینو زکا. کې دې شي زادت شو ما. جوړ ما غلط کړی دی. زه په دې نه پوهېږم آخر داسې ما څه کړي دي. نو زه خو هم څه نه وایم. ما څه ویلي دي څه ګیله مې درنه کړې ده. او په خوله دې نه ده کړې خو د مخ نه دې صفا پته لګي. زما مخ څه وایي ته دې ته پروا کې؟ پروا کومه زه؟ ریلی سلمان که پروا دې کوله که نه نو دومره وړه خبره باندې به دې زموږ د کویدن ګوتمه زما په مخ نه راویشته. ښه که نه سوري آی اوور ریئکټډ. اوور ریئکټډ سو ناو واټ؟ سباله به ته غوسه شوې مونږ په جنگ شوي یو نو ته به ما د خپل ژوند نه وباسې؟ کمون یار بس دغه اهمیت ته زما ستا په ژوند کې. یاره کمون ته خبره چې زما په ژوند کې ستا څه اهمیت دی؟ یو نو وټ سلمان آی ریلی ډونټ انډرسټینډ یو. ښه که نه آی سیډ آی ایم سوری. خ پلیز خپل موډ ټیکا. وی آر ګوینګ آوټ ټو هاف فن. خ دې خو ګوره دې خو ګوره آی ایم سوری. خ پلیز خپل موډ ټیکا. وی آر ګوینګ ټو هاف فن. کلمه د خپو خاورې کې او کلمه د سر تاج کې تم عجیبه سړی سلمان. سیریسلی فلک ته مینه کول د پر صرف سلمان انصر ملو شوې سا؟ ولی هغه د مینه قابل نه دی. د مینه قابل؟ د مینه قابل ته د حرکتونه کتلې دي. او کتلې مې دي خو هغه معافی خو هم غواړي که نه؟ که زما داسې چنګول وې نو ما به مې کوی دن ختمه کړې وې. یار ټول قصور د هغه نه دی. یو نو می آی ایم یور فرینډ. زه هم کله کله اوور ریئکټ کوم. او ما ته پته ده چې ته اوور ریئکټ کې. خو هغه د کوی دن ختمولو خبره آی مین دیٹ واز ټو مچ. وات ایور لیٹ اٹ بی یار فور گاڈ سیک. او اسی هم اوس زه خوشحاله یم. آی ایم ناو هیپی. او خبر یم چې تاسو خوشاله یې. دا جمله کې د شي زستانه په هر دوه ورځې ورم هم ته خو ویرا تا چې سلمان زما مازغه خراب کړی دي. خراب کړی خو دی. زه تا ته یو خبر وکم. وایا. د واده نه وړاندې ستا مازغه خراب کړی دي او واده نه پس به ته مازغه خراب کی. داندا ګډ باجی زاغه باباجی له ورغلی و ما. کم باباجی؟ او ما غ باباجی کم له چې تاسو لیګلی و ما د سلمان صاحب د پاره. او اغا اوس را تاجت نشته دی. ثانک یو ناصرې. خو باجی ما خو دا دم کړی وب او تعویزم روړې دی. نو بس ځای یې ککنه ما ته د دې اجت نشته اوس. ټیک ته باجی. خو دې خبر چې په ما څه شوي دي د کومو باباګانو د تعویزونو په کیسه کې پرېوتم.
پویوش زډیره خوشاله يم چې نوزه تو انصر دا فیصله کړی دا چې د واده نه پس به سلمان او فلک بیلوسی ته خو به ډیره خوشاله چې ستا په لور به د خواخې خدمتونه نه وي ابسولوټلی ولې ستاسو مور زه نه وم زبلې څه خواخې چې څومره مخه شي خو خواخې خواخې وي او چې یو ځای اوسي نو بیا یې پته لګي هسې خبرې زما خو ډېر زړه و چې سلمان مونږ سره اوسېدی د فلک د تلو چې سوچ وکړمه نو ډیپریشن راته شروع شي نه نه دا زوم کور ته راوستل بالکل ټیک نه دي دې سره په ریلیشن کې کمپلیکیشن پیدا کیږي پروبابلی آی تھنک چې زه نوزت ته سهار کې فون وکړم چې ما ته هغه کور وښي د فرنیچر آرډر به هم ورکوو واو سلمان ډیر ښکلی دی اٹس ان امیزنگ سرپرائز ویل تھینکس ٹو مائی پیرنٹس سرپرائز خدا غوی طرف نه دی چې هر سدی خزا ما ته ټول بیڈروم زوخایا زه به چوز کوم چې زمو بیڈروم به کمی وي او خو ما مخ نه ریسایټ کړی دی خو رازا چې تا ته وخایم خ سلمان ها ډیکوریټ کوم به زه خو زما د اپروول نه پس اپسٹیئرز کچن گیسٹ بیڈ روم ماشومانو دپاره بیل روم خفلک اچھا ما سوچ کولو چتروزانا دورکات د نفل مونز کوا You have got mad, Roshna. Mungke dal ta shopping kau. And you're talking about Dwaraka ta nafal muns. Aao. Bilkul sahi vem za. Us gura kana. Khpal mur plar kar ta da khapiro pishan di. Chikamalak sta khwak shu. Aham dar ta milau shu. Ob yadar ta skhar gane nawe kora makhli. Cha ta da se skhar gane milawi ki yaar. Mazid idi. Roshna. Ta zamaniya sara milau shavi. Because you talk exactly like her. Seriously. رزوش پرات ته خوده پک نعمتونه شماري بالکل ٹھیک کئی اوکے آئی ڈونٹ وانٹ ٹو ٹاک اباؤٹ دس پلیز کین وی گو ٹو انادر شاپ حاضر حاضر رزا تو یونی ملکو خوې پیزار غشت دی باجی سبا کئی باجی چې دا دومره ډیر پیزار واغشت دومره زیات پیزار خونه دی او هاته جوړی دی د لسلسو پنځل لسو زرو پیزار دی او جی رزق ورکړی دی الله تعالی اغشتی شي زمو په پنځل لسو روپو کې د بچي وادو شي باجی خو به نور پیزارو نه مخلی او د سلمان صاحب د کوره چې جوړی سره کم پیزار راغلی وکنا پوره د سلويخ تو ضروري سلويخ زرو ولې سره په کې لګیدلې دي سه یو خطه ډیر کما کالي کسره په لګیدلې وې نو به د سلويخ تو ضرور سه هغه خو په غټ ډیزاینر جوړ کړی دي ډیزاینر ناصرې دا ډیزاینر څه شي یو پرې دا خبره ته په دی باندې نه پويږي روزانه دا ډکه شاپره زرا د نکوم زما په خیال خو بیگم صاحب دا ټول خار غستل غوړي فلک باجی واده ده پاره تا خو د الله کرم دی چې چاله ورکی بی دریغه ورکی او چې چاله نه ورکی نو د دوه وختو رزق پسې ماریان وی خو ناصرې مولوی صاحب وای چې د هر یو شیز حساب کتاب بکی ته پرې د مولا صاحب د یو شیز حساب کتاب نشتا کې حساب کتاب و نو د مالدار خلکو ته پتا وا هغه غټ غټ دی ګری غشت دی او مولا صاحب ته ګوره په کور کې ناشته وای چې حساب کتاب بدر سره کیږي دا مولا صاحب د ځان نه وای دا خدای الله د کلام خبرې دی او تاسو د الله د کلام خبرې دروغ کاری الله دې نه کی چې دا الله کلام به ماته دروغ کاری زما دومره جرأت دا الله په کلام کې دا خبره ده چې دا هر شی حساب کتاب وي وی و بیا حساب کتاب اخو ټیک ته امام دینا خدای حساب کتاب صرف زمو غریبانو سر لده نو دا خشوه کنه ناصرې چې مون غریبانو سره په دې دنیا کې حساب کتاب وشي او دې مالدارو سره به په هغه جهان کې دا سکاډونه چې وی کنه د دې په کتو خو کاری شي انسان نو ورشې دا سدي دا تاسو سره غوختی دي لګ دې خو وګوره کارت خوم دې ته وېدا دې کارت لوک ات دس دس از نایس دس ون از الیګنت یا واټس رونګ وذ یو ګایز اوف هما کارټس دی ټول وایټ ګولډن رائټینګ او ټسلز لګې دلی او نو بیا په خپل ډیزاین کا کارت اټس ا بریلیانټ ائیډیا بابا آی ویل ډیزاین مای وډینګ کارت کین زرو کا ځکه چې هغه به چاپ کیږم او هغه په امریکا کې چې کوم رشتہ داران دي هغه ته به لګو او هغه به راضی هم
کنی زبا دا چاپ کم دا دا یو اوکی اوکی موری سبا پوری با کارز ریڈی شی سی یو گائز لیٹر زا شکر دے چستا سو مسئلہ خو حل شو او پلیز دا اوچت که یا ورو لگے یا اوگر زوے دس از ربش دا فلک وادا پا خطریقی باندیو کا خو پا سادگی سرا سادگی سنت رسول دی او حسی هم بے وجه خرچه کول اسراف تی و اللہ تعالی اسراف نخو خی میرم نیسا موری دا سشیز اسراف تاسو خو خبرم نه چې نن سبا خلک په ودونو باندې سمره خرچی کوي مون خو سم نه کو خو بیا هم بچی خو بیا هم سموري اکی یوه زموږ لور ده د هغې په وادم خپل ارمانونه پوره نه کو نو کله به یې کو او او ارمان پوره کا اوس دا کم منطق دی چې څلور زره کسان راوغواړه او دومره بې شمېره رزق ضایع کا خا موری رزق به نه ضایع کیږي الله به حساب اخلي میرونسا نو زه به حساب ورکم تاسو خبر یاسم زه په حساب کې د همیش نه خیم بد خبره ده لوی خبره مکه و بچی الله به حساب کوي د حساب نه یره پکار ده موری س دنیا داری او س دور دستورم وی کنه زمغه ناستا پاسه د غټو خلکو سره ده په لوی کورونو کې اوسېدو والا او لوی گاډو کې ګرځېدو والا د کمی اوچت شو اوچت آغا خلق وی بچی چی دا چا مال اوچت وی خدا موری اوسی بس ام کا موری ما خدا تا پوز کو چی منکر بکل رازی زده فلک نخیگ دم یو میاش شنان دی نو دومره ناستا پاستا و دومره ملگری مو دی چی میاش مکی بلن نورکم نو رازی بکنا توبه توبه دومره اسراب زمون خو انگریز خدی بچی پا دوار زکی وادهو که اوسی پخ پل مخا موری که ته فلک واده چیرې د انګریز سره کېده که نه نو ما به هم په دوه ورځو کې کړی وې خو نه کېږي ور سره او زما په سر باندې ډېر کارونه دي نو ځکه تاسو ما ته دا وایي چې کله به راځئ اینڈ آی لو یو او زه لاړم اوکے الله په امان الله په امان الله دې مل شه بچیا ناصری دال دال ماریا کې د زړو کپړو سره به بیا ګورو ریلی موری وات هاف یو ډن ټو مای روم یار او ګورئ د کپړو امبار هم جوړ کړی دی سامې بنده شوه دلته نو دا هر څه پیک کړم وکېدم چې رسو بیا څه نه مونی او دا کبارخانه ما نه ده جوړ کړی تا جوړ کړی لوک ایٹ یور تھنگز واٹ از دس باجی دا صفی کرم کوي په گھنٹه کې بدای سامان راغون کم او کمره به صفا کم موري یو نو واٹ زنا سره زن سره کور ته بوزما آی کانٹ ڈیل وِد د نوی نوکرانو جنجال جی میڈم بو ایز ہے خو په ناصری بده کار راغون نشي نور نوکران ته بده ضرورت دی آی نو دیٹ موري او اسی هم د سلمان پیرنٹس یو کوک راستي آی تھنک اگو ما کوئی ته کوک روړ دی اینڈ ہی از ویری گڈ سپوزنگلی باقی نوکران به مال زما مور ګوري نور سا او اوس هم په دې سات به تاسو فاینل کوئ چې ناصر به ما سره ځي باجی زه خو د مخکې نه تیار یم خدای خبر چې دا پینټینګ به پوره کیږي کو نه زه سوچ کوم چې فلک ته د هغې شیزونه ور ولېږم کم از کم پوره خو به کی کو دلته وي نو موږ ته به یې را یادی ما ته اسې هم کور ډېر خالی خالی ښکاري د هغې نه بغیر سو تا ته هم داسې محسوسیږي ما ته به ولې نه محسوسیږي ولې زه مور نه یم د هغې هسې دا به مخکې هم د کوره بهر وه خو کله هم داسې خاموشي نه وه محسوس کړي دا سخکاری چې په دې کور کې اړو څوک وینه
ام دغه کوي لونه مور پلار په خفقان کې پریدي ولاړ شي او بس یادونه پاتې شي. اوس خو الله تعالی دا دعا کو چې خپل کور کې خوشاله وي. آمین. تاسو ورشه چینجو کې زشنې چې پخوم. ٹھیک ده. چې ما سره یې که نه نو ماته داسې ښکاري چې ټول کائنات ما سره دی. دا څه دي؟ دا زما جنت دی. جنت او په ځمکه؟ تا خو خپل جنت په ځمکه جوړ کړی دی. لیونی ړوند دی سو، زه چې د چا نظر کېم که نه هغه ما دپاره پوره دی. د وجود کار دی غوستل. یاره ته د وجود طلب ولیکې، د ذات طلب کوه. د ذات طلب